د تخنیکی او مسلکی تعلیماتو ادارې د افغانستان لپاره د ناروې کمیټې په همکارۍ د معلولیت لرونکو کسانو د ښوونیز او روزنیزو ستونزو لپاره د حل لارې موندلو په موخه 2 ورځنی سمپوزیم په کابل کې جوړ کړی دی. د تخنیکی او مسلکی تعلیماتو ادارې مرستیال په دې ناسته کې له نړیوالې ټولنې وغوښتل چې سیاسي مسایل له روزنیزو موضوعاتو څخه لرې وساتي او په تعلیمي برخه کې له افغانانو سره مرسته وکړي. ټول باید د سیاست او تعلیمي خدمات، سیاست او صحي خدمات، سیاست او بشري خدمات سره بیل کی په جرأت راوړاندې سي. دلته چې کوم مسؤلیتونه په خپل بخش کې دی لري هغه په صحیح توګه باندې سرته ورسیږي. د تخنیکی او مسلکی تعلیماتو ادارې مرستیال همدارنګه وایي چې دغه ادارې د معلولیت لرونکو کسانو د روزنې په برخه کې زیات اقدامات کړي او له تمویلونکو بنسټونو غواړي څو په دې برخه کې عملی ګامونه اوچت کړي. ټول پلان درو چې په سږ کال او د راتلونکي کال په ابتدا کې په ټول 34 ولایاتو کې د نابینایانو او ناشنوایانو لپاره په مراکزو کې یو مرکز د دې لپاره ایجاد کو. به خاطر که از نظر حرفه و فن ظرفیت معلولین ما ارتقا پیدا بکنه، ما میتونیم از طریق آموزش‌های آنلاین هم در داخل کشور و هم فراتر از افغانستان بحث آموزش از اینا را مورد توجه قرار بدیم. له بلې خوا په افغانستان کې د ناروې کمیټې رئیس په دې برخه کې د نړیوالو بنسټونو همکاري مهمه بولي او وایي چې دوی په دې برخه کې خپل همکاریو ته دوام ورکوي. This symposium is an effort. دغه سمپوزیم زموږ لپاره لار روښانه کوي څو له هغو کسانو سره چې معلولیت لرونکي دي مرسته ترسره شي. موږ خپلو ټولو هڅو ته دوام ورکوو څو هغو ماشومان چې معلولیت لرونکي دي په نړیوالو معیارونو سره برابره روزنه ترلاسه کړي. د تخنیکی او مسلکی تعلیماتو په اداره کې مسؤلینو همدارنګه ویلي چې په نږدې راتلونکي کې به د ذهني شاته پاتې کسانو لپاره هم د روزنې زمینه برابره کړي.